اتأمرون الناس بالبر ایا تاسې امر کوئ خلکو ته په نیکۍ باندې وتنسون انفسکم خپل ځانونه مو ویر کړي دي وانتم تتلون الکتاب تاسې تلاوت کوئ کتاب افلا تعقلون ولې نه پوهیږئ طالبانو څوک چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي دی به معصوم وي له ګناه نه یعنی فاسق سړی امر بالمعروف کوی سي که نه فاسق سړی امر بالمعروف کولی سي که یې نسي کولی کولی سي علما وی بعض علما وی چې څوک فاسق وي هغه امر بالمعروف و نهی عن المنکر نسي کولی ځکه دې آیات نه معلومیږي تأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم طالبانو امام غزالی رحمه الله احیاء العلوم کې په دې بحث کړی ده هغه وی د جمهور علماو رایه دا ده چې نه یې سي کولی دا خبر چې څوک کوي چې نه یې سي کولی دا صحیح نه ده صحیح دا ده کولی سي فاسق سړی هم امر بالمعروف کولی سي ګناهګار هم کولی سي امر بالمعروف نو که ته وایې دا آیات روح المانی جواب کړی ده چې دا آیات چې ده طالبانو دا امر دی دوی ته نه ده متوجه طالبانو دا دی دوی کړنې ته متوجه ده ګوره اتأمرون الناس ایا تاسې امر کوئ خلکو ته اتأمرون الناس بالبر خلکو ته امر کوئ په بر په نیکي باندې خپل ځانونه مو ویر کړي یعنی خپل ځان کې مصلاح راولئ دا معنا ده دا معنا نه اتأمرون الناس تاسې خلکو ته امر کوئ په معروف باندې وتنسون انفسکم خپل ځانونه مو ویر کړي یعنی معنا تاسې خپله ګناوې کوئ ګناهونه کوئ خلکو ته امر بالمعروف کوئ یعنی امر بالمعروف مه کوئ دوه معناوې لري د آیات طالبانو یوه معنا یې دا ده طالبانو چې دا متوجه امر ته سي اوس د امر بالمعروف دا درې نفره دي مثلا امر بالمعروف ولا دي فاسقان دي الله دوی ته وایي اتأمرون تاسې امر کوئ خلکو ته په نیکۍ خپل ځانونه مو ویر کړي یعنی تاسې امر مه کوئ خو دا معنا مراده نه ده طالبانو مطلب اصل کې دا ده تاسې خلکو ته امر په معروف باندې کوئ خپل ځانونه مو ویر کړي نو دا خو بد کار ده چې خلکو ته امر کوئ خپله یې نه کوئ وکئ امر هم وکئ خو خپل هم ځانونه اصلاح کوئ خبر پوه شولی نو دا د امام غزالی رحمه الله دلته شهاب الدین علوسی م وایي طالبانو چې څوک وایي چې عاصي سړی امر بالمعروف و نهی عن المنکر نسي کولی دا صحیح نه ده طالبانو کولی سي طالبانو امر بالمعروف هم طالبانو یو لوی علم د ډېر کتابونه علماو پې جوړ کړي دي ډېر ښه بحثونه طالبانو سته په دې کې ښه بحث طالبانو په دنیا کې ښه کتاب په امر بالمعروف کې نصاب الاحتساب ده چې دی موږ یو حنفي عالم جوړ کړی دا کتاب پیدا کوئ طالبانو نصاب الاحتساب طالبانو تاسې به خوابدي کېږئ نه طالبانو زه کله کله تاسې داسې کتابونه درښیم که د موږ امر بالمعروف وزارت ته ورسیم پیدا به یې نه کویه خو ما سره به الحمدلله نو ډېر ښه کتاب د طالبانو نصاب الاحتساب او بیا د امر بالمعروف خو ډېرې کتابونه دي یو کتاب د امر بالمعروف نه به یوه خبره درته نقل کم طالبانو همدغه کتاب کې لیکلې و یو سړی عربي کې دې ته حسبه وایي طالبانو ښه وزارة الحسبه نو امر بالمعروف یو سړی و امر بالمعروف باندې مقرر نو یو سړی و هغه به قصاب و دغه امر بالمعروف وله پیشکه ساتلې وه بیا به چې دا غوښې به زایدې غوښې به چې وي هغه به یې د سړي ته ورکولې د امر بالمعروف هغه به خپلې پیشکې ته وراچولې نو یو ورځ د قصاب ناروا کوله امر بالمعروف ولا پی خبرو نو دی ورغی طالبانو اول یې دا پیشکه وسړله وایي زه زه ترې نور دې نه ساتم بیا قصاب ته راغی ورته ویلې وي دا ناروا ولې کوي هغه ورته ویلې وایي امر بالمعروف ولا که ته ماته ته امر کوي بیا د پیشکې ته غوښه نه در کومه ګوره نو هغه ورته ویلې پیشکه مې له امر بالمعروف راتلګ نه تا ته مخکې نه سړلی چې دا طمع مې ختمه سي ځکه چې د سړي چاته طمعي بیا څوک نسي ویللی حق نسي ویللی طالبانو الله دې موږ له طمع نه وساتي ځکه طمع هم طالبانو سړي نه علم هم باسي حق هم نسي ویللی
واستعینوا بالصبر والصلاة، واستعینوا کومک غواړئ د الله نه په صبر او په مانځه. وانها دا لمونځ چې ده دا ډېر دروند ده. الا علی الخاشعین، مگر په خاشعینو نه ده. خاشعین څوک دي؟ الذین یظنون، چې دوی یقین لري چې انهم ملاقو ربهم، چې دوی به ملاقي کیږي له رب سره. و الیه راجعون، او الله ته به ورګرځېږي. یا بني اسرائیل، اے بني اسرائیلو، اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، ذکر کئی دماغ نعمت چې پتا مې سمې کړی ده. وانی فضلتکم علی العالمین، تاسې مې بهتره کړی په هغه عالمینو د خپلې زمانې. خپل زمانه کې چې څومره ډېر قومونه و بني اسرائیل پې باندې افضل ول، دا معنا نه چې په ټولو باندې، ځکه د مونږ امت نبی علیه السلام او د امت مسلمه دا په ټولو امتونو باندې افضل امت ده. وجعلناکم امة وسط، چې نه افراط سته پکې نه تفریط. والذین اتقوا، واتقوا یوما، واتقوا ډار سی له هغې ورځې نه لا تجزي نفس عن نفس شیئا، چې نسی دفع کولی یو نفس له بل نفس نه هیڅ شی. ولا يقبل منها شفاعة، او نه قبلیږي له دې نفس نه په دې ورځ باندې شفاعت. ولا يؤخذ منها عدل، او نه به ترې اخیستل کیږي له دې نفس ګناهګار نه فدیه. که دنیا کې ګناهو کې چې فدیه ورکې خلاص بسې هلته نسته. ولا هم ینصرون، نه به دوی سره نصرت کول کیږي. له عذابه د الله نه به څوک ورسره کومک نسی کولی. وإذ نجیناکم، یاد کئی اغا وقت چی نجات مو درک تاسی تا من آل فرعون، لآل د فرعون نا. یسومونکم چی تر چکل بے تاسی تا بد عذاب، اغا داو یذبحون ابناءکم، دی تاسی زمن بے لالول. ویستحیون نساءکم، دی تاسی خزی بے پری خودلے جنکیانے. وفی ذالک بلاء، پدے کے یولو امتحان لطرف دربنا عظیم لوی.